تاسو یو دو خبرې وکړې، ایم پی اے ملک شفیع الله خان د افیشل پیج نه په لایو باندې راغلو او یو شارټ میسج ورکړي کوم چې د ایم پی اے صاحب موجوده حالت دی او دغه سره چې شعیب خان دی هغه حوالې سره څه ویل غواړي؟ الحمد للہ ایم پی اے صاحب اور دعوا مارکر شعیب بھائی دوانا ٹک ٹاک کی الحمد للہ قسم روان دے اور اللہ پاک ٹھوڑ دعا گن ان شاء اللہ پاک کی صحت ہو ان شاء اللہ شکر الحمد للہ چھ بچی اور منگا دعا گوئی اور قوم تو اپیل کو ماں چھ دعا کی دعا گن ہو ڈیر مہربانی شکریہ دا جی تاسو وقتل ایم این اے سید محبوب شاہ صاحب ہم راوت و داو نہ بہم تازہ صورتحال تپوس کو چھ ایم این اے صاحب ددے حوالے سے رسو الوڑ او زما امید دے دا ٹولو وینا دا چھ پی ایس ایب حالت چیری کافی بہتر دی اس نو تاسو ٹولو تا دا دعاگانو افیل تو چیرا تاسو ٹولو ہم دے ایم پی اے دا پار او دا غصر چھ کم بل زخمی سوشل میڈیا ٹیم وار کر دے دا غصر پار خصوصی دعاگانی ہو پی ایم این اے سے بو یو شارٹ یو میسیج ور کئی چھ ایم پی اے سے حالت اس سنگ ایم پی اے سے بس خلی شکر الحمدللہ ہاں پریشن ہو شو جی کامیاب سوشل میڈیا شعیب خان چی دے آپریشن ایم پی اے سے خبر ہے جی پخلا ٹریٹمنٹ روان دے جی حالات پہ ان شاء اللہ بہتر دیر مہربانی جی داتا سو قتل جموں سرا ایم این اے سید محبوب شاہ صاحب او پخپلا ایم پی اے صاحب سره ملاو شو دا غو دغه وینا دا چې حالات چې دي نو اوس کافی بهتر دي دا کم چې ایم پی اے ملک لیاقت خان دی داغه موجوده حالات چې دي وی اپریشن ہو شو حالات کافی بهتر دي خو ان شاء الله لک سات کې به ان شاء الله پشاور ته هم او چې ده د خط صحت لپاره به پشاور ته هم دیږي نو تاسو سوجي یو شارټ میسج د ایم پی اے صاحب د موجوده حالات متعلق ملاو شوې جی تاسو بچا خان دا وقت سے تم ابھی نسبتاً جی ایم پی اے سب سے مطلب ہے یعنی مبدا کا موقع کے سے موجود ہوں جی اور ایم پی اے سے ماں بکپل لا سن گاڑی تک جو رہے تھے راغت میں گاڑی زیادہ وہ برابر کھڑے بکپل شاہ میں گاڑی درا کے جو رہے تھے وہ مطلب ہے تمہارے گرد مناسب الحمد للہ جیسے صحیح شو رشتہ الحمد للہ وہ مطلب لگ سکتا غار ہے لڑیں گے کی کی نو مطلب تمہارے گرد پہ خبر سے چپکو اور نور الحمد للہ خطرے نہ باڑ دے داغو سر جی تو میدان عوام سے ہمارے طرف سے دعا بالکل جی زمون سے شعیب بھائی دا پی ایس ایف سیکرٹری آو جی آو زمون سے دا ٹول مطلب لگ سیریس دی اور کم سے شہید ان چھن دا اور بارے میں مقدمہ دعا ہو گئی اور کم سے بٹ جو بل دی دیرو بارے میں صحت دعا ہو گئی ایم پی ایس ایف زمون کا تاسو کو موقع باندې وئی جی موجود ہوں بڑا موقع کے موجود ہوں اور کنے ما مقبرہ گاڑن تے دے خجی مارا جو گلی دا ما مقبرہ لات دے گاڑی تے گلی خجی زو سرا گلے خجی ایس ایف ما مقبرہ کھلو نے تاسو خپل گاڑی کی بیا روڑے جی زمانے دی بلی ایم پی ایس ایف زوم ہاں او نے کوڑ تے لاڑو او جے کوڑ تے لاڑو جے کوڑ تے اور جے مائی روڑ تے رہیں گو خجی ضرور ہے تو وی لو جی لگا دے دا ما دل میں ڈز ہو جو ایم پی ایس ایف دی فون نہ جو دئی سیکرٹری نے کہ جو زرا نہ باو مارے گاڑی نہ پاتا ڈیر مہربانی جی تاسو واؤ رے دادا ملگرے چیری دا نند ایم پی اے صاحب سرا ٹول ٹائم موجود ہو داد ایم پی اے ملک شفیع اللہ خان دا افیشل پیج نے چیری منگا پلایو راگلی ہو دگا ملگرے چیری دی وائی چیئر منگ اور سرا نند ٹول اور رستے رکڑا ہو باہر الجتے پہ دگا ٹائم کی لگ سائڈ تو شما نو دا وہ دستر گلی دو حال چیری تاسو اولی دو وس هم دیو د دن نه راو ته چې د ایم پی اس 85% صحیح دی ان شاء الله خبر دی خبر کې څه څه ده خدای الله خان ته خبر یو دی ښا ځلې سینر کې دا چې کوم دی هغه ټول موجود دی ان شاء اللہ ٹول ملگر یو اپیل دے چیئر تاسو ہم د ایم پی اے صاحب د پارا د صحت دعاگانی ہو گئی او دا ٹائم چیرے نو ٹول چکم زمونگا سیاسی قیادت تے او سمرا ضلعی مشران دی ڈی پی او صاحب او ڈی سی صاحب چیرے غم پا موقع باندی را گلیو زمون چکم ڈی اے جی صاحب چیرے اگر ہم را گلے او دا دین علاوہ چیرے سمرا مشران دی سیاسی دی کاغا سماجی دی داغی نے علاوہ چی دی ضلعی مشران دی سمرم دی اگر پا موقع باندی موجود دی انشاءاللہ دغا امید دی انشاءاللہ چی ایم پی ایس ایف بالکل برابر دی داغا سر چی کم ملگر شہیدان شوی دی داغو دا پارا دا مغفرت دو آگانی تاسو ٹولو تا اپیل دی دا ہمونگ ایمرجنسی اپریشن تیٹر چی دی باغی مخی تا موجود دی ادن نباقی دی چی دی اپریشن شروع دی کم چی دی داغو سر سوشل میڈیا
شعیب خان چې دی هغه هم په دې ټیم کې چې دی هغه زخمی دی او دا هغه آپریشن هم شروع دی. زموږ سره چې دی کم چې د ایم پی اے او د وزیر اعلی معاون خصوصي ملک شفیع الله خان صاحب چې دی هغه هم په دې ټیم کې دننه ایمرجنسی تھیټر کې موجود دی او زموږ چې کم دغه نور افسران دی جی هغه هم را روان دي. سی ٹی ڈی والا دی جی هغه هم را روان دي. اسپیشل برانچ والا چې څومره ایمرجنسی سائٹ ہے تاسو کتل دی دا وخت تاسو کتل دی شي تاسو کتل شي په دې تاسو کتل شي جی د ایم پی اے صاحب حالت چې دی ټول وای چې د ایم پی اے صاحب حالت بالکل برابر دی او تاسو کتل شي ایم پی اے صاحب والے سے یہ ایم پی اے صاحب حالت سنگ ہے جی ایم پی اے صاحب الحمدللہ برابر ہے ہاں صحیح دے جی اس بنا تم رضا چیا با کمی اس لیے تو کوئی دل پریشان نہ پارا نشا سے رضا نہ چے نشا دل خان نشا نہ تل نور صحت برابر بس جی تاس او دیو دا دے موجودہ رہا ہوا تھا دا او دستر کو حال لے چیرا ایم پی اے سے کافی حالت دا او بہتر دے تاسو سمرہ قتل شہید ملگری چی دی دا جذبات و نکار اخلی او د ایم پی اے صاحب حالات چیری هغه کافی بهتر دی ان شاء الله چې لګ ټایم پس په ایم پی اے صاحب چکلا ویډیو پیغام به جاری کړي ان شاء الله داغو صحت کافی بهتر دی او تاسو سره دغه تاسو کتلې شهیداد ته مرګري هسپتال اوټي سره موږ موجود یو او مراد بھائی تاسو ورغلی وای دنه پی اے صاحب مولي دو ایم پی اے صاحب تو چیری باقاعدہ ہوئے چھ کپڑے ہم چینج دا تاسو کتل شي دیو چې کم د سیول ډیفنس ملګری دی ال خدمت وال دی دین علاوه چې د ریسکیو 112 کما عمل را هغه هم موجود ده او کوشش کوي چې را دا ملګری د دیس نه بهر کی چې را دلته دا شور شغرب او کم حالات چې دی دا ل کلیئر کړی شي او دلته تعویض دی دیس دا ملګری ور سره د وخت نه ور سره دی د دیو دغه وینا د ایم پی اے صاحب کافی داغه حالات بهتر دي او ان شاء الله چې پېښور ته هغه د نور خو ټریټمنټ لپاره او د نور خو صحت لپاره پېښور ته هم هغه ولېږي باقاعده دومره ایمرجنسی ده نه او بیا هم کوشش کوي چې را د دې زینا د علاقې ډیر زیات خلک را روان دي او دلته چې کوم ایمرجنسی ده دلته یو رش جوړیږي نو ایم پی اے صاحب چې ده کېدای شي پېښور ته هم ولېږي پدې کې تاسو کتلی شئ چې زمونږ پولیس عمله چې داغه هم موجود دا ډاکټران چې څومره سرجنان دي هغه هم په ټایم باندې دلته په آپریشن تھیټر کې موجود دي او خصوصي
کم چې ایم پی اے ملک لیاقت خان په دا غبانې چې کما عمله شوی دا حمله شوی دا پاغه باندې فائرنګ چې کم شوی دی نو واغه فائرنګ کې چې دی نو تقریبا سلور کسان چې دی پاغه کې وفات شوی دی. ایم پی اے صاحب چې دی دا غو حالات بهتر دی او هغه ټیک دی الحمدللہ. داغې نه علاوه چې دی کم بل یو ملګری زمونږ د شعیب خان چې دی هغه زخمی دی داغې دپاره د خصوصي دعاګانو اپیل کوم تاسو ټولو ملګرو ته. او دا وخت چې دی زمونږ چې کم منسٹر صاحب دی ایم پی اے ملک شفیع الله خان صاحب هغه هم دننه موجود دی په آپریشن تھیټر کې د ایم پی اے صاحب سره او هغه هم دغه وینا ده چې د هغو حالات چې دي کافی بهتر دي ان شاء الله لږ ساعت پس به ان شاء الله دا یو ویډیو میسج پیغام به هم ان شاء الله په میډیا باندې راشي تاسو سره به دغه ویډیو پیغام هم شیر کی دا غو حالات چې کوم موجود دي اب تاسو وی نه او ان شاء الله ډیر یو واضح میسج به هم ملګرو ته ملاو شي خو دعاګانی کوي سمره چې ملګری دي سمره د علاقې خلک دي سمره زمون کتون کی دي هغه ته دغه یو ریکوست کوو چې تاسو خصوصي په خپل دعاګانو کې دا یاد ساتي چې کوم زمونږ ایم پی اے صاحب دی او دا غي سره سره زمونږ شعیب خان چې سوشل میډیا ورکر دی او پرسنل سیکرټری دی د ایم پی اے ملک لیاقت خان دا غه د پاره خصوصي زه دغه ریکوست کوم چې دعاګانې وکړي ټول ملګري دعاګانې وکړي خصوصي چې را الله پاک هغه له صحت ورکړي او ایم پی اے صاحب له خصوصي چې هغه هم په خپل دعاګانو کې تاسو یاد وساتئ چې الله پاک هغه ته صحت ورکړي او ان شاء الله چې لږ ساعت کې ودیو پېښور ته هم رې پر کی تکه چې دلته کم رش جوړیږي دلته چې کم د علاقې عوام را روان دي باقاعده د ایم پی اے صاحب پښتنې را روان دي داغه سره چې کم زخمیان دي داغه پښتنې را روان دي نو تاسو کتلی شئ چې یاره ډېر یو رش جوړیږي الله دې وکړي چې دې دواړو ته ډېر زر صحت نصیب شي او الله پاک ولا صحت کامله ورکړي او تاسو ټولو ته هم دغه یو اپیل کوو دغه یو درخواست کوو چې تاسو هم خصوصي دعاګانې وکړئ. ایم پی اے ملک لیاقت خان چې دی دا هغه چې کوم رور دی هغه هم په دې حمله کې وفات شوی دی د هغې سره سره دوه درې دوه پولیس او یو چې کوم بل لیوی والا هم وفات شوی دی نو بهرحال دغه ټولو ته تاسو ډېرې زیاتې دعاګانې کوئ چې الله هغو هغه جنت الفردوس او الله شهادت هغو ته ورکړي او د دې علاوه چې دی نو ایم پی اے صاحب او داغه سره چې کوم پرسنل سیکرټری شعیب خان دی داغه لپاره خصوصي د دعاګانو اپیل وکړي تاسو ټولو ته زه دغه یو اپیل کوم چې را د ایم پی اے صاحب لپاره د خصوصي دعاګانو چې دی دغه اپیل کوم ان شاء الله داغه حالت چې کافی د خطرې نه بهر دي او لږ ساعت کې به ان شاء الله جاګه پېښور ته هم ریفر کړی شي پېښور کې به ان شاء الله هغه ته چې کوم باقي ټریټمنټ دی یا نور څه ضرورت یې هغه به ته هم پوره کوي خو ان شاء الله چې دلته داغه حالات چې دی هغه د خطرې نه بهر دی تقریبا 90% چې دی داغه حالات چې دی هغه د خطرې نه بهر دی لہذا زه ستاسو د ټولو ملګرو دغه یو شکریا ادا کوم چې تاسو خصوصي دعاګانې وکړي ډېرې زیاتې دعاګانې وکړي چې را ایم پی اے صاحب ته الله پاک صحت ورکړي او دا تاسو کتلی شئ چې څومره بلډ پکارو هم ملګرو هغو ته بلډ په ټایم باندې ورکړی شو دلته چې د بلډ ډونیشن لپاره ډېر زیات عوام موجودو په دې ځای کې او باقي چې کوم ټریټمنټ شروع دی کوم آپریشن شروع دی دا جی مونږ هم ډیټیل سره وویل صحیح دی آو زمون سره دلته ټول چې کوم دغه دي رضاکار نن دي زمون سره دا تاسو کتلی شئ د سیول ډیفنس رضاکار دي د هغې نه علاوه چې دی ریسکیو 1122 چې کوم معامله ده هغه هم ټول د الله ډیر زیات شکر دی چې د ایم پی اے صاحب ډیر ښه کامیاب آپریشن وشو دغه ډاکټران نه ووته ډاکټران صاحبان وایي چې یاره د ایم پی اے صاحب ښه کامیاب آپریشن وشو د ایم پی اے صاحب کامیاب آپریشن وشو الحمدلله Let's go.
تاسو وکتل چیرې د ایم پی اے ملک لیاقت خان چې دغه خوشخبری میلاو شو چې ښه کامیاب اپریشن یې وشو. دا وخت موږ ایمرجنسی تھیټر مخې ته موجود یو. دا وخت موږ د ایمرجنسی اپریشن تھیټر مخې ته ولاړ یو او د ایم پی ایس حالت چې دی هغه کافی بهتر دی ان شاء الله. چې پېښور ته هم لږ ساعت کې ریفر کی د دې دپاره چې دلته کم رش دی هغه به هم لږ کم شي. ډېر زیات د علاقې مشران او دلته ډېر زیات ورکر چې دی هغه را روان دي. دا وخت تاسو کتلی شئ ایم پی اے ملک لیاقت خان چې دی هغه تحصیل بلامبٹ چیئرمین منتخب چیئرمین عاصم شعیب صاحب موجود دے آگے سرا سرا پولیس شکم مشران دیا غم موجود دی کوشش کی چیئر ایم پی اے سے طریقہ سر رہو بس یہ وغا ایمبولینس تو رسائی نو دغ تاسو قتل شی او لگ سات کے بہن شاء اللہ تاسو وہی نئی چیئر ایم پی اے سے با آگا را باہر کی او آگا با انشاء اللہ خیریت سر انشاءاللہ
گاڑی تا خیجی آغا بری فرقی پشاور تا ستاسو در طول ملگرو تا در دعاگانو افیل دے چه طول ملگری دعاگان دعاگانی ضروری دعاگانی دا جی تاسو قتل شي ایم پی ایس باقاعدہ اوس پہ ان شاء اللہ راؤ باسی زمون کی سمرا دا خدمت او سیول ڈیفینس او دین علاوہ ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو آغا باقاعدہ پتہ ٹائم کی موجود لارا بہت ان شاء اللہ کلیئر بھی آؤ تاسو لارا ان شاء اللہ کلیئر دا ایم پی ایس ایف دا بہتر علاج دا پارا با انشاء اللہ پشاور تری پر کئی نور دا آغا حالت چیرے بالکل برابر دے دا آغا آپریشن چیرے آغا بالکل شوے دے او نارمل دے دا آغو حالت چیرے پا دی ٹائم کے نارمل دی لہذا تاسو قتل ہے شیچ پلک ساتھ کے با ایم پی ایس ایف چکم کامیاب آپریشن شوے دے دا پشاور دا پارا دا اوڑو دا پارا چیرے آگا لارا ہوتا کلیئر کی آو لارا بالکل انشاءاللہ مون کلیئر کرے دا آو دا ایم پی ایس سیب سرا سرا دا وزیر اعلی معاون خصوصی او ایم پی اے ملک شفیع اللہ خان سیب اغم موجود دے آگے سرا سرا بل ایم پی اے فیر مصور سیب سید محبوب شاہ صاحب او داغین علاوہ اعظم خان لالا او دین علاوہ چی سمر سیاسی و سماجی مشران دی آغا پا دی ہسپیٹل کی موجود دی ہسپیٹل کے ایمرجنسی لگے دلی دا ہسپتال کے ایمرجنسی دا پولیس چی دی آغا ہائی الرٹ دی دی سر سر چکم نور زمون سر ڈاکٹرز دی سرجنز دی آغا ہم ہائی الرٹ دی او زلی مشران چی دی دی ڈی پی او صاحب چلے آگا ہم پخپل راغل ہے اور آگے سارا پولیس چی سمرا پولیس تے آگا ہم موجود دی آگے سارا سارا چلے نو کم چی ڈاکٹرز چی سمرا دی سمرا ڈاکٹرز دی آگا ہم پا دی ٹیم کی چلے آگا دلتا ہائی الرٹ کی تاسو قتلے شئی او ندید پہ انتظار دی چاہو با انشاءاللہ لگ ساتھ کے بے باہر رہو باسی او اگا با ایمبولینس تکی جائی زکا چی دخی علاج دا پارا باغا پشاور کرے پر کئی لہذا تاسو قتلے شہید اگا لارا کلیئر دا خو ډیر زیات رش تا وجینا دا ډیر زیات رش تا وجینا چې دې دلتا مسله دا چیرې لارا کلیئر شي چې ایم پی ایس برا بهر کی پشاور ته د وړو د پاره چې دې نو دا تاسو قتل شي چې باقاعده Thank you.
دا وخت تاسو کتلی شئ چې پته مرګره اپریشن تھیٹر چې کوم بی ایچ کیو اسپیټال دی پته مرګره کې اپریشن تھیٹر مکه تا د دې لپاره لار کلیئر کړي چیرې کم دلته ایم پی اے ملک لیاقت خان دی ملک لیاقت خان بلک ساتھ کی انشاءاللہ چې هغه پشاور یا اسلام آباد ته ریفر کړي هغه د پاره دلته لار چې کومه ده هغه ته کلیئر کړي ځکه چې په دې ټیم کې دلته ډېر غټه ایشو ده دا عوامو چې کوم رش دی د هغې د وجې نه ډېر زیات ټربل دي کم چې د پی ٹی آئی ورکرز دی هغه په دې ټیم کې باقاعده ډیر زیات د جذباتو نه تاسو کتلی شئ ان شاء اللہ لگ سات کے وہ ان شاء اللہ ملک لیاقت خان چې دا غي صحت کافی بهتر دی او د خطرې نه بهر ده ان شاء الله خبره ډیر زر به ایم پی اے صاحب چې دی هغه به د اپریشن تھیٹر نه راوباسي تاسو پشاور ته دا به یا پشاور ته یا اسلام آباد ته ریفر کړي بولنا
یو میسج ور کئ تاسو خپل شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم ملک لکھ سے وہ زمون بول کے شر شعیب جی اور اللہ خود نے سٹیبل دی جی اپریشن اپریشن دی شبی دی جی تشویش خبر دشتا مگ مالی دکان نے مگ پریشانی دا بہر حال اگر فرقو تے کہ ان ارج کے وقف فیسلٹی دلتے پرووائڈ کی گی انشاءاللہ اگے خاطر منگے ڈاکٹر ابو ہی چہرہ ضرورت تھا نا جی کلال سے بہتر ہوئی دلتے کہ خف فیسلٹی اویلیبل جی ہاں نو دیکھن کو درخواست کو چہرہ نزی اگر پار دینی پکا جی اس کو سوچ رہے تھے کہ اگر ایک ساتھ کے رو باشی صحیح 5 10 15 منٹ کے صحیح انشاءاللہ سلام بلا کر دا وقت زمون سر ایم پی اے پیر مصور صاحب ہم دغت موجود دے تاسو کتلے شئی او پلک ساتھ کے با ایم پی اے ملک لیاقت خان ان شاء اللہ آغا با راو با سی او تاسو بے ہوئی نہیں ان شاء اللہ چے دخ صحت دا پارا دخ ٹریٹمنٹ دا پارا با آغا ایل آر ایچ پشاور دے گی آغا با ریفر کی گی لہٰذا تاسو ٹول ہوتا دا دعاگان و اپیل تو دا جی پلک ساتھ کہ بھائی ان شاء اللہ ایم پی اے ملک لیاقت خان تاسو دا کیمرے پستر گئے ہوئے نہیں چاہ آغا بس صحیح سلامت ان شاء اللہ پہوش کرے آغا برازی او ایمبولینس کی باغو چدے ان شاء اللہ پشاور درے پر کئی آگے کامیاب آپریشن شوے دے ڈاکٹران چی دی سمر چی سرجنز دی آغا بدے ٹائم کی موجود دی او باقاعدہ داغو صحت دیر کافی بہتر دے ڈاکٹر صاحب دلتا موجود دی او دا سارا نور چی سمر سرجنز دی ڈاکٹران صاحبان دی مشران دی آغا ہم دلتا موجود دی زندی مشران چی کم دی آگے نے علاوہ چی دے نو کم سماجی مشران دی کم چی ڈی پی او صاحب دے ڈی سی لور دیر دے جی آغا ہم پا موقع باندی راغلی و آغو دا غنڈ حالات و جائزے چی دا پخپل آغست دی دا اسپتال کی امرجنسی دا دا امرجنسی ہائی الرٹ تا دا وقت چی دے نو زمون سر کم ایمرجنسی چی دا آگا ہائی الرٹ تا ڈاکٹرانز ہائی الرٹ تی دے نو علاوہ چی دے سمر زمون سر زلی مشران دی سیاسی مشران دی آگا پا دے ٹیم کے اسپتال کی موجود دی لگ ساتھ کے با انشاءاللہ چکم ایم پی اے سیف دے آگا با فشاور تری فر کی گی الہ رشتا او دا آگے دا خس حد تا پارا با انشاءاللہ نور دا آگا با ٹریٹمنٹ کی گی انشاءاللہ او چکم کامیاب اپریشن شوے دے دا آگے نفس دا آگو صحت کافی حد پورے بہتر دے آگا پہوش کی دے انشاءاللہ دا آگے سر سر چکم شعیب خان دے دا آگے پرسنل سیکٹری دے دا آگے حالت کافی حد پورے بہتر دی انشاءاللہ تاسو کتلے شئی کم چ خبر دارش جوڑے دا وقت جی ایم پی اے سے بھوم واپس را گئے ملک شفیع اللہ خان سے بھوم واپس را گئے اغب اور جی انشاءاللہ او تاسو قتل شئی چی دیر ضربہ ایم پی اے ملک لیاقت خان چی دے اگر بہر کی اے دا کم کسان چی پا بس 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 بس
بس دے بس تاسو کتلی شئ دا وخت چې دی ایس ایچ او صاحب هم موجود دی او زمونږ سره چې څومره دلته د سیول ډیفنس د ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو دا چا دا دا وخت دی د ایم پی ایس ایف والده صاحبه هم راغله او هغه به خپل کم بچے چې دی هغه به هم لږ ویلي لږ ساعت تپاره او بیا به چې دی نو هغه پېښور ته ریفر کیږي. یقیني دا ټایم چې دی ډېر د افسوس مقام دی چې کله یو بچی له مور راشي په داسې حالت کې چې هغه په وینو کې رنګ شوی وي او د هغې خپله مور چې د هغه خپل بچی لیدو له راشي. لہذا ډېر زیات افسوس خبره هم ده خو دا ډېر د الله ډېر شکر دی چې هغه بچے ژوندے وی مور ای راشی او هغه وینی دا هم ډېر د خوشحالۍ خبره ده. بہرحال لږ ساعت به هغه خپلې مور سره هم ملاویږي او هغه چې والده صاحبه چې ده هغه هم ورغله او اوس په خپل بچی سره ملاو شي. د هغې نه پس به مونږ تاسو ته ښایو چې ایم پی ایس به په لږ ساعت کې پېښور ته ریفر کیږي او ایل آر ایچ چې کوم هسپتال دی هغه به تاسو ان شاء الله ایم پی ایس به هلته ځي. څومره چې په دې وخت کې ملګري ګوري څومره خلک ګوري هغو ته د دعاګانو خصوصي اپیل کوو چې په دې وخت کې د ایم پی ایس ایف دپاره او د هغه سې کوم پرسنل سیکټري دی سوشل میډیا ممبر دی د هغه دپاره د خصوصي د دعاګانو اپیل کوو چې یاره د ایم پی ایس ایف مور بیوی چې ده هغې سره ملاقات وکړو میلاو شو ور سره او د هغې نه پس چې دی اوس په ایم پی ایس ایف را بهر کیږي او هغه به پېښور ته ریفر کوي ایل آر ایچ ته. ټولو ملګرو ته د دعاګانو خصوصي اپیل کوو چې یاره څومره ملګري دا وګوري هغو ته وایو چې یاره دعاګانې وکړئ خصوصي د ایم پی ایس ایف دپاره ایم پی ای ملک لیاقت خان دپاره. جی تاسو کتلی شئ ایم پی ای ملک لیاقت خان چې دی د بهتر علاج لپاره هغه پېښور ته ریفر کوي ایل آر ایچ ته. د عوامو دغه هجوم او رش او دغه تاسو په خپل نظر کې کتلی شئ او ګاډي چې دی باقاعده ولاړ دی ایمرجنسی ده. پولیس هم های الرټ دي څومره چې ضلعي مشران دي څومره سیاسي مشران دي په دغه ځای کې موجود دي. په دې ټایم کې ایم پی ای ملک لیاقت خان Yeah.
دا تاسو تاسو وکتل چې ایم پی ایس به باقاعده پېښور ته ریفر کو دا غي سره سره دعا هم غوښتل کېږي د ایم پی ایس د پاره او دا غ سره چې کم بل د ایم پی ایس پرسنل سیکرټری ډیر په ګڼ شمیر تعداد کې تاسو کتلی شئ دا د اسپتال ایمرجنسی مخه ده تاسو کتلی شئ چې آپریشن تھیټر نه ایم پی ایس صاحب راویستلی شو او هغه پېښور ته چې دی ریفر کو اوس زمونږ سره چې کوم زمونږ د سوشل میډیا شعیب خان دی دا هغه هم د بهتر علاج لپاره پېښور ته ریفر کیږي او هغه د ایم پی ایس پرسنل سیکرټری هم دی نو انشاءالله دا هغه هم لگ سات کی باغ ہم پشاور تا ریفر کرشی دا خی علاج دا پارا باغا پشاور تا لے گلے کی تاسو اس کا تلے شی دلتا چکم پا گنش میر تعداد کی دا علاقے خلق را گلے دے سیاسی مشران نا گلے دی زلی چکم زلی مشران دی پاگے کی ڈی پی او لویر دیر ڈی سی لویر دیر آغا ہم موجود دی شعیب خان بہتر علاج دا پارا باغ ہم لے گلے کی دا وقت چی دے کم ڈیر زیاد رش چو آگا ختم کرے شو لگا چی سے پخپلا موجود دے ایم پی اے شفیع اللہ خان سے پخپلا موجود دے تاسو کتلی شئ نادا د ایم پی ملک شفیع اللہ خان او جی او شفیع اللہ دا وخت دی ایم پی ایس بغیر ریفر شو پشاور تا کم چې د ایم پی ایس پرسنل سیکرټری دی شعیب خان سوشل میډیا ممبر هم دی هغه هم بلک سات کې ان شاء الله پشاور ته ریفر شي دا غیره لپاره هم ټول خصوصي دعاګانی کوي او کم چې دلته ذلی مشران دی سیاسی مشران دی ڈاکٹرز چې څومره دی هغه های الرٹ دی په دې ټیم کې تقریبا 20 نه واو سرجنز چې دی هغه په هسپټل کې موجود دی آپریشن تھیټر کې او ان شاء الله کامیاب سرجری چې هغه د ایم پی اے ملک لیاقت خان وشو پېښور ته ریفر کړل شو دین علاوه چې دینو دلته چې کم شعیب خان دی دا غي د بهتر علاج د پاره هغه هم پېښور ته ریفر کیږي تاسو د ټولو ډیر زیات شکریا هم ادا کوم دعاګان او اپیل هم کوم چې ټول ملګری خصوصي د شعیب خان لپاره او د ایم پی اے ملک لیاقت خان لپاره ټول په جمع سره خصوصي دعاګانې وکړي او ان شاء الله چې دا غو حالت چې دی هغه د خطرې نه بهر دی ایم پی اے ملک شفیع الله خان صاحب هم په دې وخت کې موجود دی آپریشن تھیټر کې او ډاکټران اثرات چې دی هغه هم موجود دي سیاسی مشران چې دی هغه هم د دې ضلع راغلي دي باقاعده هاسپټل کې موجود دي کم چې سماجی مشران دي او کم د دې ضلع ڈی پی او هغه هم راغلی او هغه هم موجود ڈی سی صاحب هم موجود آئی جی هم راغلی دا آئی جی هم راغلی د سوات نه بهرحال دغه ټول چې څومره
زموږ مشران دی هغه راغلی او ان شاء الله کم چې زخمیان دي داغو حالت چې دی کافی بهتر دی لک سات کې به ان شاء الله دغه شعیب خان چې دی هغه هم پشاور ته ریفر کړی شي د بهتر علاج لپاره به پشاور ته ځي. ستاسو د ټولو ملګرو او ستاسو د ټولو کتونکو په دې وخت کې زه شکریا هم ادا کوم او خصوصي د دعاګانو اپیل هم کوم چې ټول ملګري په جمع سره د شعیب خان لپاره د خصوصي دعاګانو ولا شعیب حالت موجود ہے دوانو حالات کافی بہتر دے انشاءاللہ تاسو کتلے شئی لاغو پخپل وینا چیرا لاغو حالات کافی بہتر دیو دا بہتر علاج دا پارا با انشاءاللہ آغا پشاور تا ریفر کی یو چکم زمونگ ایم پی اے سیب دے آغا ریفر کرے شوے دے اللڑی او داغی نیلاوہ چی دے کم چی شویب دے انشاءاللہ آغا با ہم لگ ساتھ کی آغا ہم پشاور تا ریفر کرے شی د بهتر علاج لپاره دا وخت زموږ سره د تحصیل بلامبټ چیرمین پی اے صاحب دا وقت مرگرے ہاسپٹل کے موجود تھے ہاں
Thank you.
جی سر مالک دم بدل سڑے رہے یوں سے مجھے خوب سے مجھے چپ ضرور تک وہ سنت کو نہ اڑانے میں ملگری مسنگ گئی بار مجھے وہ خبر ہے وہ خبر ہے میں ملگری مسنگ گئی سخت ہو گئی دادا ایک لے دل ہے وہ جو تشیات اور انستیز یا دور اپنے رہے دیو کنی بہت تشتا ملگر دل اور آرہا دا زی اورو رہے وانا تخبر دا جی په میدان کې په ایم پی اے ملک لیاقت خان باندې اٹیک شوی دی او هغې کې چې دی ملک لیاقت خان زخمی دی هغې سره پرسنل سیکرټری او هغه هم زخمی دی څلور کسان پکې شهیدان شوي دي اوس ایمرجنسی کې هایل الرټ دی تی مرګره دی لور السلام علیکم فیصل امین صاحب دا جی ستاسو ټولو رہنمائی دفارا دا د پی ٹی آئی ایم پی اے دے د لوور دیر میدان سره تعلق لري ایم پی اے لیاقت خان پاغا باندې داغه په آبائی حلقہ کې قاتلانہ حمله شوې ده په هغه کې څلور کسان شهیدان دي ایم پی اے ملک شفیع الله خان په خپل چې دی هغه بچته په دې حمله کې داغه سره چې کوم سیکرټری دی پرسنل سیکرټری دی او سوشل میډیا والا دی داغه شعیب خان نوم دی دغه دوانه چې دی زخمیان دی پشاور ته ریپر کړی شو انشاءالله دغه حالت چې دی کافی بهتر دی د خطرې نه بهر دی بهرحال څلور کسان داغې سره چې دي هغه شهیدان شوي دي او ایم پی اے صاحب او د هغو پرسنل سیکرټری چې دی هغه زخمیان دي هغه پشاور ته ریفر کړی شو په دې وخت کې دلته زمونږ د وزیر اعلی معاون خصوصي او ایم پی اے ملک شفیع الله خان صاحب او د هغې سره صوبائی ممبر صوبائی اسمبلی اعظم خان هغه هم په دې وخت کې موجود دي
دل تپا اسپتال کی ایم پی اے سے آلریڈی چیرے آگاہ پشاور تریفر کرے شعیب دے وہ داغے نہیں لاؤ چکم داغا پرسنل سیکرٹری دے شعیب خان اگر بہم لگ سات کی ان شاء اللہ پشاور تریفر کرے شی ستاسو ددواگان و اپیل بہرحال لگا غلطی اوشو نو زمونگ سرا دل تم ملک شفیع اللہ خان سے موجود دے کمچے دا وزیر اعلیٰ معاون خصوصی دے آگے سرا اعظم خان لالا ہم موجود دے باقاعدہ دغه ټول واقعي په خپل رهنمایي وکړه او کم چې ایم پی ایل لیاقت خان دین او هغه پېښور ته ریفر کړی دی دین علاوه چې دی زمونږ سره دا هغه چې کم پرسنل سیکرټری دی هغه هم لږ سات کې ان شاء الله پېښور ته ریفر کړي ایم پی ای ملک شفیع الله خان صاحب دلته په خپل د ټول واقعي رهنمایي کې دلته موجود دی هغه سره چې دی د پارټي ورکرز سیاسي مشران سماجی مشران ممبر صوبائی اسمبلی اعظم خان او دغه شان کې ټول څومره دا تاسو کتلی شئ شعیب خان چې دی هغه هم دا دې ټایم کې را بهر کړی شو ایکسرے د پاره چې دی شعیب خان هغه ایکسرے دا پا رہے چھے دے شعیب خان اغسطے دے ایکسرے دا پارا چی دے آغا شعیب خان چی دے آغا ایکسرے دا پارا اوڑی تاسو کتلے شی دا دو ایم پی اے ملک لیاقت خان سر پرسنل سیکرٹری دے او سوشل میڈیا ہم چلے نو آغا دا وقت تاسو کتلے شی آغا دا ایکسرے دا پارا اغستے دے او انشاءاللہ لگ سات کے بھائی انشاءاللہ چی دے نو کم شعیب دا شعیب نا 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 دا ہو ایکسرے دا پارا اوڑی ایکسرے دا پارا چی دے دا اوڑی انشاءاللہ دا با ہم لگ سات کے پشاور ریفر کی گی دا بہتر علاج دا پارا نو دا بالکل دا تیمرگر اسپتال دے ڈی ایچ کیو تیمرگر لوور دیر دے او دلتا دا ایم پی اے ملک لیاقت خان او دا غسر چکم پا گاڑی کی ملگری پا او باندے قاتلانہ حملہ شوی دا پاگی کی سلور کسان چی دی اگر شہیدان دے او درے زخمیان دی زخمیانو کی ایم پی اے سے دے پخپلا چا غی پشاور ترے پر کو او دا غی حالت چی دی اگر کافی بہتر دے داغی سرا سرا بل چکم داغا پرسنل سیکرٹری دے داغا نوم دے شعیب خان او شعیب خان چی دے داغا حالتم کافی بہتر دے دا خطرے نہ باہر دے انشاءاللہ داغے ہم یو ایکس رے کی گی آغا بہم پشاور ترے پر کی گی ہاں
لہذا تاسو ټولو ته دغه یو درخواست کوو د دعاګانو چې په خپل خصوصي دعاګانو کې ام پی ای سی وو دغه چې کم زخمی نور ملګری دي هغه د لپاره خصوصي دعاګانې کوي چې الله دغه زخمیانو له روغ صحت ورکړي. صحت ٹھیک تھے کافی بہتر دے دا معصوم چے دا لیاقت خان پر دے دا صحت چے دے اگر کافی بہتر دے دا معصوم دے اگر صحت برابر دے ماشاء اللہ کا پوش کے ہم دے تاسو کتلے شی بدے ٹیم کی دا معصوم چے دے بالکل خطرے نہ باہر دے او بہرحال اگر ہم پشاور ریفر کے ان شاء اللہ بہتر علاج دا پارا نو آغا ان شاء اللہ خطرے نہ باہر دے تاسو کتلے شی نو دغه ماشوم تاسو ولې هغه سره دا ماشوم دا ماشوم په فائرینګ کې نه لګیږي نه لګیږي نه لګیږي کومه یې کا ګاډي او خطو سره دا ها بہرحال تاسو وکتل دغه ماشوم چې دی هغه هم په دغه اکسیډنٹ کې څومره چې نوې ملګري دا وخت دغه پوښتنه کوي چې دا څه چل شوی دی نو دا په لوور دیر میدان کې چې کوم ایم پی اے دی ملک لیاقت خان هغه السلام علیکم واقع کې چې کوم دغه نور ملګری دی چې دغه هم پشاور ته ریفر کوي فلور دیر کې ایم پی اے لیاقت خان باندې قاتلانه حمله شوې ده هغه کې لیاقت خان او دغه پرسنل سیکرټری چې دی هغه کم چې دی زخمیان دي هغه پشاور ته ریفر کړل او هغه نه علاوه چې دی لا معصوم دے جی ٹھیک تے دار بل چا بیمار دے جی اگے پگے دے کے باریک سے تے ویڑو Gracias.
شعیب سره سوق دی یار پېښور ترې پر ان شاء اللہ بالکل بچے گا ہم ان کو سولہ آپریشن کے خبر ہے ٹھیک ٹھاک دے نشر تشویش خبر ہے ٹھیک دے خبر ہی خبر غیر مونتا بوسو او دا خو غیر نه فرق کوي دا زموږ د پټال دی چې څه پټه لګي سرکار جوړ دي شي پرڅ شي ودی شي نه د دوی خبره کوم پرسکې تسدوی تاسو برابرۍ هغه بالکل ټیک دی نارمل دی خبرې هم کولای شي اردن یو اکسره کې څه خبره نشي نه ودم بچو شان دی مړ نیم ګنټه یې په بلډ نه ملاوي دو سټریچر نه دل تو ولاړو موږ ټول نیمه غنټه مخکې راغلو چې وو هی د انتظامات نه خو کسان د بلډ هغه څو څو نو دا ټول خبرو چا لکه نو ټول موږ وخت یو دا نه مثلا نو سپیر ټیک ټاک دې دی بولې خبرې اترو غلې ها دا ورسته ته سوې مې سره ونه شو و شروع ده ګل را وتا او باقي انت هغه خبر را ده یو دې بل څه ټول نه شو ما ما دا خو برابر دے
خبردار
دادا شعیب والد صاحب دے او ایم پی اے صاحب ہوں موجود دے ٹول موجود دی علی شاہ مشوانی دے دا سی ٹول ملگری دے محبت احساس چھ ماں کم دن فیل کو نظر اگر یونٹی نظر دی زیادہ خوشحال شو اور دے مثال کو زمان دے بچو دے مالک لے ختم زمان گا روڑ دے دا زمان مثال دے بچو دے دا زمان مٹی دی دا زمان طاقت دے کاغا شویب دے کاغا بل ورکر دے کاغا بلوٹر دے دا زمان پسخت دے کی وازی شرط دے بری دو شعیب والد صاحب پخپل میلا شو د شعیب سره او زما امید دے چاہو اس مطمئن ہی ذکر چاہ بالکل پہوش کے او د ڈاکٹران و خصوصی پدی کے کموں شکریہ ادا نہ کروں دعوہ کم ہی ذکر چی تقریباً 20 پورے سرجن چی داغا ہائی الرٹ آگے سر ڈی سی لوور دیر ڈی پی او لوور دیر ہم آن دا اسپاٹ ایم پی ایس چی سمر مشران دی ایم این ایس دی آگے نہ علاوہ منسٹر سے بہم پدر باندھی اور نظر وا چاہیے ضلع انتظامیہ والے سر یہ خبریں ہوگی جی سب نواز سر پولیس مدما ڈپارٹمنٹ ہے یہ ونڈی آئی جی سے پورا لے ہو ڈی پی او سے پورا لے ہو ڈپٹی کمشنر پورا لے ہو پور دمنگ جو سمر ہم دادا گھر اگلے ہو یہ سب لوگ کر میں چیش پوش کرے ہو نہ پول ول کران بیا یوں سے شکریہ ادا کروں ہوں اگیا کا تو منیا کا احساس کو تک ہوا گیا کا دادا نے اخلاص پکے چلا گئے نو بلا طرف اور ڈاکٹر پکڑے خروٹ لے کو مخ کے نیلن کو اگلی ہو در خواہ کوشش ہو بزر آگے شکریہ دے دیر میرے بھائی دیر زیادہ شکریہ باقی چسمر ایکس ریز دی نو آغا تاسو اولی دل چی وقت داغا فائنل ٹچ کی دی ایکس ریز آغا ہمو شو او دوار دا Vamos a ver.
صحت بہتر دے صحت ایک برابر دیکھا خبر وہ سرام ہوشی بس آخر کے چکم شعیب خان دے ایم پی اے سے پرسنل سیکرٹری و سوشل میڈیا والا ہم اگر ہم ریفر کرے شو پشاور تھا او ستاسو د ټولو ملګرو نه د دعاګانو افیل کو دغه اخیرنه فیشن ټو چې هغه هم پېښور ته ریفر شو لہذا څومره ملګری چې شامل شو هغه ته ټولو ته دغه د دعاګانو افیل د چیرې الله دی ایم پی اے صاحب سره سره شعیب خان ته هم بهتر صحت ورکی او دغه موږ ستاسو سره اپډیټ دا منسٹر سے آفیشل